نن الیکشن دی او دا الیکشن د دې لپاره کیږي چې یاره موږ خپل نماینده وټاکو واغه نماینده واغه سفیر زمونږ د لپاره خبره وکړي زمونږ د امن خبره وکړي زمونږ د مسایل وسایلو خبره وکړي دا غیر لپاره موږ خپل نماینده ټاکو او پولیس دا کوو چې بای تاسو روزی دا خپل اوټ استعمال کړي پوره امن طریقه باندې روزی د خپل د بچی د سباون د پاره د خپل د تقدیر د بدلیدو لپاره د خپل اوټ استعمال کړي او روزی او په خويندو باندې او زمونږ چې کومي موریانی دي پاغو باندې دا کومه چې تاسو روزی خبره په پرده کې دلته به اوټ پول کیږي او خب انتظامات ښه صحیح دي تاسو خپل اوټ فول کړي او روزی ډیره مهرباني شکریا